بسم الله الرحمن الرحيم حامدا ومصليا ومسلما اما بعد. زما عزت مندو د دې نړوان دی مونږ دوه قسمه وظایف د نارینه اولاد دپاره وښودل. اوس تاسو سره دریم نمبر وظیفه هم شریکه کوم چې د نارینه اولاد دپاره دریم نمبر وظیفه کله چې زنانه حامله شي او د دې په خېټه باندې حمل د 3 میاشتو کېدو نه څه لږه موده مخکې لکه د 3 میاشتې لا پوره نه وي نو د دغې نه مخکې به یو طریقه کار وکړي نو انشاءالله د دې زنانه په خېټه چې کوم حمل وي نو هغه به الله رب العالمین نارینه اولاد وګرځوي. خو شرط ورله دا دی چې د 3 میاشتې تکمیل ته نه وي رسېدلی، چې کله د 2 میاشتو نه حمل ووړي 2.5 میاشتو دوران کې وي او 3 میاشتې پوره تکمیل ته نه وي رسېدلی، نو په دغه دوران کې به دا حامله زنانه نیغه سمله وي. د دې دپاره اوس آیا دا وظیفه به څوک کوي؟ که چېرې خپل خاوند یې دا وظیفه کولی شي ډېره بهتره ده. که هغه نشي کولی نو بیا چې د دې زنانه څوک چې کوم دی په خاندان کې داسې زنانه وي چې هغه ورله دا کولی شي، بلکل هغې ته هم د دې دپاره اختیار شته او اجازه شته چې هغې ورته وکړي. دا حامله زنانه چې کوم زنانه په خېټه باندې حمل دی دغه زنانه به نیغه سملی او دې له په نوم باندې لاس ګرځئ او دا دعا به 3 ځله ووایي: اللهم ان كنت خلقت خلقا في بطن هذه المرأة فكونه ذكرا وأسميه أحمد ومحمدا بحق محمد حبيبك ونبيك ورسولك صلى الله عليه وسلم فإنك تعلم ولا أعلم أنت علام الغيوب رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين. دا دعا به 3 کرته ووایي او دا عمل به تر د 7 ورځو پورې کوي. نو انشاءالله العزیز چې دغې زنانه ته به الله رب العالمین اولاد ورکي او نارینه اولاد به ورکي. خو زما عزتمندو په آخر کې در سره یو خبره هم شریکوم چې کوم کسان زمونږ په دې چینل کې نوي زمونږ دا چینل د ځان سره سبسکرایب کې او ټلی نشان ورسره ووهئ. د هغې وجه دا ده چې زمونږ څومره نوې ویډیوګانې نوې وظایف راځي د ټول نه اول به تاسو ته در رسي. نورو ملګرو سره هم شریک کې چې څومره د اعمالو د کم قسمه وظایفو ضرورت وي نو انشاءالله په دې چینل کې به تاسو ته ملاویږي. مفتی حبیب الرحمن چینل تاسو وګورئ، په دې کې به تاسو ته انشاءالله دا ټول وظایف ملاویږي. د دې نه علاوه که د یو انسان داسې یو وظیفه پکار یې په دې کې موجود نه وي نو په دې کې خپل نمبر د موبایل شته، په هغې باندې بلکل په واتساپ رابطه کولی شئ. تاسو ته به انشاءالله ستاسو د خوښې څه اعمال هغه به تاسو ته ملاویږي.